قمنا ب يعني جمع أكبر عدد من الورشات وطلبنا المساعدة من المراكز الكهربائية في مدن تربسبيه وعمودة ودرباسية بالإضافة إلى جميع طواقم مركز كهرباء قامشلو. منذ الصباح الباكر أيضا نعمل في الحي، نتأمل اليوم تغذية بعض المشتركين بالطاقة الكهربائية، وخلال 10 أيام يعني بهكذا زمن تقريبا ننتهي بجميع الأعمال الكهربائية في هذا الحي. وك شارداري ام دست حمله کې کړ دست پکې حمله پاپش کړنې د نابا تاخې ده جبرګو مشکلې پاپش کړنې تاخې ګل کې پم سګون ګل کې کې مای هبو افتاخه هات بو احمال کړن وك شارداري در باس نه دونکو په ارکه خرابې د مخوست ام دست حمله کې بکن شو اف حمله جوې د مدريش کې نه دي ج پاسدار او حتا 20 روزا انجه تمامي تاخه پاپش بده ناوریجی وک شارداری همو بشوی دی او به صرف صحیبه ورشاتی من حال به در ادنا کار دنا چکه ما یه هبند دی ملیدا پیدرابن